الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دا دیار لسم مرحله زمر د زکات ناجم د مدرسې یا کومندان د زمر سړي پښتنې مې سوي ناجم د مدرسې یا کومندان دا خلک چروپی ور کوي. دا وس وکیل د طالبانو دی او کدا وکیل د چا دی؟ د هغه مزکان دی زکات چور کی د چا وکیل پر کیا دغه راځي ته چې پر ته غوړ ونسې کزا وکیل سم ته پرس کده چا وکیل سم اغه د مزکانو چې پام ورته وکړي دغه پام ورته وکړي د مزکانو چې مزکی ماته زکات راکړي پام ورته نسی تر هغه وخت پدې د زکات غاړي نه وځي چې زه خپل د لاسونه بسم بل چاته ورنکم غاړي د چا ونځي دغه تجارانو زکات غاړي نه وځي څنګه خطرناکه مساله او چې رښتیا څه ونه کې باسیم دې خو راکې به نور ته انتظار او که وکیل د طالبانو سي چې هغه ما سي زکات لاس ورويستي وکیل ته ورکړي هغه غاړي خلاص شي هغه خلاص ورسته کومندان او اپرات سره پوهېږي او بیا ورسته څوک ته ناجم و مدرسه سره پوهېږي متمم مدرسه سره پوهېږي. دا ځای ته پام کوي. دا زموږ ډېر کتابونه پر دغه دي چې دا وکیل د مزکیانو دي چې زکات ورکوي. دا پرېدې په دریم جلد 393 صفحې کې دا ویل دي چې دا څوک دی؟ دا وکیل دی. ګورې دا ډېره ښه نادره ده. او حکانیم په دوم جلد 206 صفحه کې هم دا وایي چې وکیل د مزکیانو دی. او کفایت المفتی په صدرم جلد 201 صفحه کې هم دا وایي چې دا ولید وکیل د چا دی؟ د مزکیانو دی. سبحان الله. نو چې هغه ماته زکات راغی زه لازم د مدرسې یم یا کومندان یم تر هغه وخته پورې د هغه غاړې نه خلاصېږي تر څو چې زه و خلکو ته ورنکم. لیکن طالبانو دغه خبرو ته غوږ نسی. بیا درته وایم څوک وایي وایا دا وکیل د طالبانو د مدرسې دی غواړو ته نسی. طالبانو دا هغه پتوا ډېره خوندوره پتوا پر دی هغه شاه صاحب ورکړله طالبانو او شیخ الاسلام نور ټولو دا خواښه کړه. صح مبتبی خبر هم دغه ده جواهر الفقه چې یاد دی وکیل د طالبانو دی هغه چې ما سې وناظم ته ورکړه دغه غاړه ووتل دغه غاړه چې ووتل نور نو څوک سره پاتې دي؟ طالبانو. طالبانو دغه سره پاتې دي. د طالبانو حق بیا دا دی چې طالبانو زده کوي هغه که پې نفر هغه راولاړ شه زه خبر در کوم چې زکات یې یا بیې پې نفر ورکوي هغه ته یا هغه ته که ډوډۍ رانیسي یا هغه ته که خوراکه رانیسي هغه په کولای شي. نور طالبانو بل کار نه شي په کولی. خو طالبانو دغه یې مبتابي کول دی یا صح کول دا دی درېیم جلد جواهر الفقه 309 او نطف الفتاوا 155 محمود الفتاوا دوم جلد 115 ته یم ځکه طالبانو دارالعلوم کراچي د شیخ الاسلام د مدرسې کارت هم داسې کارت دی. په کارت کې لیکلي دي کارت چې وار د ورته چې وګوري در طالب موږ هم کارتونه جوړ کړي موږ په پښتو پر لیکلي او موږ په اردو نه پوهېږم هغه په اردو په نشته چې طالب ته وایي وایي ستا د خواسه موږ ته که ته دلته ځای نیسې دا کارت به تصدیق کوې دا کارت واخه هغه کارت چې واخلې د هغه د خواسه دا ورته اجازه ده چې بس تا رقم مصرفوې دا روپۍ نه دي خو ته زما د خوا وکیل یې روپۍ درکړه ته به مصرف ابس بیا دی چا رقم مصرفوې هغسې مصرفوې دغه دي طالبانو دغه بیا بل څه دغه یا صح